تاسونا الله ولي يرده الله له ولي نه يريږي تاسو تاسونا الله له عذاب نه ولي نه يريږي نن دومره جرأت په تاسو کې پیدا شوی دی چې د الله د عذاب مخې ته هم تاسو ګناهونه کوئ. تاسو کې شرم نشته دی، تاسو کې حیا نشته دی، تاسو له خپل الله نه یریږئ سری بودانا. نن ښایسته ښایسته سوانۍ دی، تاسو نن تباه او برباد دي، او خاص کر بیا یوازې ځان له خپله ګناه کول نه، په ډېر اوچت آواز باندې چې نور خلک هم په ګناه کې اخته کوه. زما وروڼو دا د الله په عذاب پسې مسخرې کول دي. زما وروڼو توبه الله ته وباسي چې دا ځمکه رباني الټه نه کړي. دومره جرأت چې الله د عذاب مخې ته تاسو ګناهګانې کوئ، تاسو کانې اورئ، د الله نه نه یریږئ تاسو. تاسو نه به عقل کوم دی کې موږ واخلو؟ چرته بازار کې عقل خرڅېدلی موږ به تاسو نه اخیستلی وی. لیکن زما د نوجوان نسل نن ګناهونو عقل دومره خراب کړی دی چې د الله د عذاب مخې ته دی ګړیږي، د الله د عذاب مخې ته دی کانې او ناچونه کوي هلته. زما وروڼو که الله نه ویریږئ، نو عرض مې دا وکړه زما وروڼو چې د قیامت علامونه یوه علامه همدغه ده چې مؤمن سړی